دوستان دا اوچا دا خبره کړی ده چې خاصنین جنازه ده او دی وپات شوی دی. خزه و شرمېږي ما کله ویل دي. بس بس چې بل خبرونه کی لټون اوله ته خو جوړي تو تی ګل سوشل میډیا باندې دا خبر راغلی دی وی خاصنین مړ دی خسنین وی جنازه ده لوټونو دو درو دی خزه شکر دی چې دا درو دی د ډیر خلق لګیا دی وی اغه ځان وجلې دی او د سی او اغه سی اولې دومره درو وای په سوشل میډیا باندې و چې اغه جنازه دلته ده او اغه دلته ده او د سی شوی دی او اغه سی نو دا چلو مکه وای ولی ځان برباد وای. دوستانو دا ویډیو چې تاسو ته ما پلی کړه نه دا رد نه ده دا د جنازې ویډیو نه ده دا چېرته بل څوک وپات شوي دي او هغه جنازې ده. دا ویډیو ما ځکه تاسو ته ولګوله او ځکه مې راجوته کړه په دې کې مې ولګوله چې دا په سوشل میډیا ډېره وایرل شوې وه نو په دې وجه تاسو ته ما دا در وړاندې کړله. انا لله و انا الیه راجعون. بیا هم موږ د الله یو الله لبزو خو داسې ام نه پکار دروغ نه پکار دروغ ویل نه پکار رښتیا دی وویل.